ټیک د اخرنۍ پوښتنه دا ده چې تاسو ویل چې د ایمنۍ او د ام پی ایس چې کوم تنخوا وي هغې د ضرورت پوره کېږي نو چې د سابقه ایمنۍ چې کوم دي نن سبا هغوی په کرولونو روپه کورونه واخیستل څه فکر کوئ چې دا کوم ځای نه رالي دا سوال جواب اوس ورکړم اوس به بیا وایي شوکت خان را پاڅولی به بیا وایي ادارو را پاڅولی ټیک ده او تا دا سترګې ته خدای راکړي که نه دا ګورو حق او سچ چرته بالکل حق نو لہذا یوازې ماته مه پرېږدئ تاسو هم سره پاتې کړئ ځوانان یې ماشاءالله خپل حق تپوس وکړئ ملګرو په دې ویډیو کې ریحان زیب ویل چې آیا زه به د خپل حق تپوس کوم او په ځوانانو باندې هم زور ورکو چې تاسو هم د خپل حق تپوس کوئ که نه هغه به بیا ډېر زیات شاته به پاتې شئ که تاسو وګورئ ریحان زیب چې کم تقریر هم کړی دی نو زیاتره په ځوانانو باندې دا اواز کړی دی چې راپاسئ او د خپل حق تپوس وکئ یعنی بار بار چې کم د هغې تقریرونه موږ واورېدو نو په هغې کې صرف او صرف چې کم دی دغه یو ناره هغه ډېره زیاته په تیزۍ سره یې په ځوانانو د راپاسولو دپاره یې کوشش کړی دی تاسو ته به زه دا هم شریکه کم د تر اوسه پورې د هغې کم قاتل چې دی هغه ورک دی باجوړ پولیس انتظامیه په خوب وده ده تر اوسه پورې د هغې د قاتل د ګرفتارولو څه کوشش هم ونه شو چې هغه ځوان ریحان زیب کم چې ځوانان راپاسول ځوانانو ته دا ښوده چې آیا تاسو به خپل حقوق څنګه غواړئ تاسو به د انتظامیې نه دې نه علاوه د نورو ادارو نه خپله برخه هغه څنګه غواړئ چې موږ ته به هغه ښوده نن هغه ریحان زیب هغه قتل کړی شو هغه شهید کړی شو انتظامیه او د ملک نور کم اعلی احکامي چې دي هغه ټول خاموش دي څوک هم دا تپوس نه کوي چې آیا ریحان زیب په څه وجه باندې او اخر کار هغه ولې په څه باندې هغه قتل کړی شوی دی په دې باندې ټول خلک هغه خاموش پاتې دي نو موږ به تر هغه پورې اواز اوچتو تر څو پورې ریحان زیب هغه موږ د هغې کم قاتل چې دی هغه ګرفتار شوی نه وي دغه لنډ شان ویډیو به تاسو سره هم شریک کړه انشاءالله بل ویډیو کې ملاوي الله حافظ